بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره زمونږ ټریپل کوولنٹ بانډ با څومره بانډ پیر جوړي درې او یو اټم به څومره الکترون شیر کوي دا نایټروجن اوټر موشر کې څومره الکترون دي 5 دي یو پکې لون پیر دی او درې پکې ان پیر دي دا لون پیر په بانډ کې حصہ نه اخلي نو دا دوه نایټروجن دي دا دی نایټروجن دي صدا الکترون څخه شیر کو دي صدا څومره بانډ پیر شو 1 2 3 دا مونږ د سمجا 1 2 3 نو څومره بانډ پیر جوړي 3 نو دي ته کې ټریپل کوولنٹ بانډ ګور نایټروجن دا ماس نمبر وبل ٹھیک ده دا 14 ماس نمبر دی ساری اصل کې اټامیک نمبر دی 7 څومره 7 او دا د کې څومره شیلونه دي 2 دم پیریډ کې ده کنه پاوري کې څومره الکترون ځایږي 2 او په دریم کې څومره ځایږي 5 مطلب 7 دي کنه د کې څومره راشي 5 الکترون به راشي خبر پېږي کنه نو 257 رااله صحیح شو د الکترون کنفیګوریشن به شي 1s2 2s 2p څومره به راشي 2 2 4 نو څومره کم شو 2p3 خبر پېږي کنه ګوره چې دی دا اوټر موشل لیکنه دی کې 2 الکترون پیر په اس شیل کې پورا ده نو دا په باندې کې حصہ ناخذ کوم چې لون پیر دی دا کوم چې پی دی کنه دا کوم پی دی په دې کې یو الکترون چې کوم دی ځان له دی چې ځان له دی نو هر یو غواړي چې دا الکترون ځان له جوړه غواړي دا غواړي او دایم غواړي دی وجه د څومره الکترون شیر کيو 3 چې 3 الکترون شیر کی نو څومره باند پیر به جوړ کی 3 او 3 الکترون به شیر کی ته کی ټریپل کوولنٹ باند کومه کاربن تراشو پرس کاربن اوټر موشر کی څومره الکترون دي سالور اوټر موشر کی څومره دي سالور دا بل کاربن دی صحیح ده کنده چې بل کاربن پدې کوم څومره په اوټر موشر کی څومره الکترون دي سالور دي څومره دي سالور خبر پېږي کنه پس دلته هایدروجن صدا الکترون شیر کو څه هایدروجن د دوه کاربن خپل منځ کې دا الکترون هم شیر کو دایم شیر کو دا څومره الکترون خپل منځ کې شیر کړو 3 څومره الکترون شیر کړ خپل منځ کې 3 څومره الکترون شیر کړو 3 نو څومره باند پیر جوړ شو 3 نو پرس کا چې 3 باند پیر جوړ شو نو مطلب دا چې څومره کم کوولنٹ باند جوړ کو ټریپل کوولنٹ باند دا موږ د سیم شلو کله پرس دې ته آسان وړي کوم چې پرس کا آسانی تا خبر پېږي کنه اینه 3 باند پیر جوړ کړه د سیم لیکل شي 1 2 3 او دلته هایدروجن او دلته مسا هایدروجن نو دته لکی ټریپل کوولنٹ باند د کوولنٹ باند او د پټاپ سی پویا شوي خبر پې کنه ابل نایټروجن چې مونږ ویل په بل ویډیو کې چې 14 هغه ماس نمبر ده څه شه ده اصل کې اټامیک نمبر الکترونیک کنفیګوریشن ځکه چې نمبر پیریډک ټیبل هغه بیس په څه باندې په اټامیک نمبر وکانو خبر نایټروجن اټامیک نمبر څه شه ده 7 خو پویا شوي چې څنګه باندې یو بس الکترون شیر کوي ٹھیک شو